السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان د غزوان لوبغاړو په هکله باندې یو نوی او په زړه پورې خبر به درکړم. دوستانو، زه به تاسو ته ووایم چې راتلونکې میاشت کې د افغانستان او د بنګلادیش او همدغسې د زمبابې درې اړخیزه شل اوریزه ټورنمنټ ترسره کیدونکی ده چې دغې نه مخکې افغانستان یو ټیسټ لوبه به هم بنګلادیش سره ترسره کړي. نو د دغه سیریز لپاره افغانستان کرکټ بورډ رشید خان، محمد نبی او همدغسې مجیب ځدران ته دا خبر ورکړې ده چې یو هفته کې دننه افغانستان ته ځان راورسوئ، ځکه موږ غواړو چې د تاسو فټنس ټیسټ واخلو، یعنی هغه یو ټیسټ چې ورته ویلل کیږي هغه درنه واخلو. که چیرته تاسو پکې کامیابه سئ نو بیا به تاسو د افغانستان سکواډ کې سلیکټ کیږئ. او زه به تاسو ته ووایم چې د افغانستان سکواډ چې کوم ده تقریبا یو هفته یا لس شپو کې به اعلان سي کوم به سه بنګلادیش او زمبابوې سره لوبې ترسره کوي. خو دوستانو، که موږ وګورو یو ټیسټ یو ډیر مشکله ټیسټ ده او هر یو لوبغاړی نسي پاس کولای. زه به تاسو ته دغه لوبغاړی وښایم چې دوغوی په ایس یو قیمت باندې دغه یو ټیسټ نسي پاس کولای. که موږ وګورو په دغه لوبغاړو کې اصغر افغان هم دغه ټیسټ نسي پاس کولای، شهزاد محمدي خو بیخي نسي پاس کولای، همدغسې سمیع الله شینواری هم نسي پاس کولای، حضرت الله زازی، نوراری زدران، دولت زدران، دا هغه لوبغاړی دي چې په ایس قیمت باندې یو ټیسټ نسي پاس کولای. او دغه انډي مورس که موږ وګورو ډیر یو با استعداده کوچ ده او ډیر یو خدمتکاره کوچ ده. دی وایي چې د ما مین مقصد همدغه ده چې د افغانستان کرکټ لپاره خدمت وکم. دی وایي زه د افغانستان د کرکټ مزدور یم، یعنی زه غواړم چې د افغانستان کرکټ تر کامیابۍ پورې ورسوم، یعنی افغانستان ملي ټیم داسې ټیم ورنه جوړ کړم چې نړیواله سطح باندې دغه آسټریلیا ټیم یا ساؤت افریقا ټیم یا همدغسې د انګلینډ ټیم چې لوبې ترسره کړي دغسې ټیم یې ورنه جوړ کړم. او زه په فټنس باندې هیڅ کوم قسمه سفارش نه منم. دی وایي که ما تاسو خپلې خوښې ته پرېږدئ چې زه د افغانستان سکواډ سلیکټ کړم، نو باید د ما په خوښې باندې به دغه لوبغاړی سلیکټ کیږي. زه به تاسو ته ووایم چې انډي مورس کوم ده یو ډیر ایمانداره کوچ ده، د افغانستان لپاره ډیر ښه خدمت کولی سي. مس دغه پخواني لوبغاړي که موږ وګورو، زه خو یې نمونه نه اخلم خو تاسو ورنه خپله خبره، دوی ډیر کوششونه وکړل چې انډي مورس له دندې نه خوا کړي، یعنی دغه رسخت کړي او د ده په ځای د افغانستان کوم یو سلیکټر وټاکي، خو دوی ناکامه سول، ځکه د افغانستان مینهوال په انډي مورس باندې ډیر سخت وډار دي. او همدغسې موږ همدغه هیله لرو چې د افغانستان دغه خلک چې کوم دي په انډي مورس باندې ډیر سخت دریږي، ځکه دغه کولای سي چې د افغانستان دغه ملي ټیم چې کوم ده په انټرنیشنل لیول ته تیار کړي، د افغانستان لوبغاړو فټنس برابر کړي. او همدغسې راتلونکي کې د افغانستان نه یو ډیر مضبوطه ټیم جوړېدلی سي که چیرته انډي مورس دوی خپلې خوښې ته پرېږدي. که موږ وګورو د افغانستان دغه ځوان لوبغاړی د دوی فټنس هم ډیر برابر ده او د بیټنګ تخنیک هم ډیر برابر ده. که موږ وګورو دغه کې یو څو لوبغاړي به زه تاسو ته وښایم چې ډیر با استعداد لوبغاړي دي، همدا اوس یې صحیح وخت ده چې د افغانستان ملي سکواډ کې سلیکټ سي او همدغسې راتلونکي ورلډ کپونه سي کوم دي هغې ته همدا اوس نه تیار کړي، ځکه که همدا اوس نه دوی ته چانس ورکړ سي نو راتلونکي ورلډ کپو کې به بیا تاسو د افغانستان ټیم وګورئ چې څومره غټو غټو ټیمونو ته دوی ماتې ورکوي، ځکه د افغانستان ټول نه غټ مشکل سي کوم ده هغه د افغانستان افغانستان بیټنګ ده او همدغسې فاسټ بالنګ ده. که موږ وګورو افغانستان سره په داخلي لوبو کې رحمان الله ګربز، ابراهیم زدران او همدغسې درویش لسوري غوندې لوبغاړي ورسره شته دي چې ډېر با استعداد لوبغاړي دي. او فاسټ بالرانو کې که موږ وګورو وفادار مامن، ضیاء الرحمان شریفي، نوین الحق، نو ډېر ښه ښه فاسټ بالران هم دي. دغه ته همدا اوس نه که چیرته چانس ورکړ سي نو د افغانستان ټیم کولای سي چې راتلونکي ورلډ کپ کې چې کال 2020 کې ترسره کیږي هغه کې غټو غټو ټیمونو ته ماتې ورکړي. نو که تاسو ما سره موافق یاست نو دغه ویډیو تاسو حتماً لایک کړئ او سیسومره شیر کولای سئ شیر کړئ. او همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوې خبرونه که تاسو ځان خبرور غواړئ نو دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کولای سئ. لاندې په سور خط باندې سبسکرایب لیکل شوی ده، په دغه باندې کلیک کړئ. دې سره څنګ کې یو بیل آیکن هم ده، په هغې باندې مطمئن کلیک کړئ. او نور د خپل ځان ډیر خیال کوئ. الله پامان.